نن ډېر اسانه درس دی. راځئ بسم الله الرحمن الرحیم کنټرول پینل ته. په کنټرول پینل کې دا ساده شان بیا ولوایو څه مخته به ولاړ سو. دلته راځئ بسم الله الرحمن الرحیم لنګویج ته. لنګویج خپله څه ته ویل کېږي؟ ژبې ته ویل کېږي. څه دي؟ که غواړو چې موږ خپل کمپیوټر ته یو ژبه ور انسټال کړو، یعنې یو ژبه ور اضافه کړو، د لنګویج له لارې کولی شو. څه دي چې په وینډوز 7 او په وینډوز 8 کې، په وینډوز 8 کې چې په وینډوز XP کې دغه د اډ او ریموو په دغه په نامه سره دی، د ریجنل ان لنګویج په نامه سره. ریجنل ان لنګویج هم ریجن سره پکښې کې هم لنګویج سته. خو دلته لنګویج چلا دی، پر ده باندې کلیک وکړئ. یعنې اوس موږ سره په کمپیوټر کې دغه دوې ژبې را سره وي. که ستاسو سره په کمپیوټر کې پښتو یا دري نه وي، تاسې څنګه ور انسټالوئ؟ مثلا فرض کړه ریموو اوکې کړه. اوس موږ په کمپیوټر کې مثلا یوه ژبه ده، یوازې انګلیسي. که غواړم چې زه پښتو یا دري، اردو، جاپاني هر ژبه چې ته ور انسټالوې، پر لنګویج باندې کلیک وکړه. اډ لنګویج ته راسه. اډ لنګویج یعنې یو ژبه ور اضافه کړه، پر ده باندې کلیک وکړه. هره ژبه چې ور انسټالوې ته ماز کلیک ور وکړه. ګوره دا عربي ژبه ده، ارمیک دی، اسټالین دی، البریانیان دی. هره ژبه چې ستا ګوره بنګالا ژبه ده، چشتي باشکیر دی، بلاخو نو هغه د دې مختلف نومان دي چې د هرې ژبې د تا ور انسټالول. ګوره د دریم سته پکښې کې، انګلیش هم سته، فلش هم سته. دغه ټول هغه ژبې چې ته کولی شې انسټال کړې. پنجابي هم دا ده سته. زموږ کار د چی سره دی؟ د پښتو سره دی. ورته پښتو ور انسټال کړه، پر اډ باندې کلیک وکړه. پښتو ژبه انسټال. دلته داسې تا ته میسج در که چیرې یوه ژبه یې تا ته میسج نه درکوي، که چیرې دوې ژبې تا ته داسې میسج درکوي. که غواړې چې ته ژبه سره واړې، په وینډوز سپیس سره راوړې. وینډوز سپیس، وینډوز فاصله، او ګورې دغه اول دلته اوس اول انګلیش ژبه ده، زه ورته هم پښتو اوله ته راوله. موو اپ لوړه یې اوس، او بخښه ما ډیلیټ کړه. دلته پی پریس کړئ چې پښتو راسي. اوکې ګورې په دا ځای کې موږ ته اول انګلیش ښکاره کړي، زه ورته هم اول چې پښتو راته راسي. دا انتخاب کړه، پر دغه باندې کلیک کړه. موو اپ لوړه راوله. ګورې په دې ځای کې اول به اوس پښتو وي، انګلیش لاندې. او که چېرته ویل چې موو ډاون ښکته یې راوله، دا به ښکته ده. دا و د یو ژبې ور انسټالول چې موږ خپل کمپیوټر ته څنګه کولی شو چې یو ژبه ور انسټال. دوام دلته موږ څه لرو؟ سپیچ ریکګنیشن لرو. د سپیچ ریکګنیشن په واسطه کولی شي چې کمپیوټر د اواز د رویه کنټرول کړي. که غواړئ چې خپل کمپیوټر د سپیچ د رویه کنټرول کړئ، چې موږ درته ووایو چې د فضلعامه ده په څه شاخ ته، چې ورته ووایې چې ته دا کار ته وکړه، د هغه کار ته کوي. نو د سپیچ ریکګنیشن په واسطه کولی شي. پر ده باندې کلیک وکړه. دلته لومړی چې لرو سټارټ سپیچ ریکګنیشن، دا راته شروع کړه. کله چې ته پر ده باندې کلیک کړې، دا شروع سو. ستاسو په کمپیوټر کې اوله واره چې تاسې فعاله کوئ دا شی نه درکوي. نو که تاسو فعاله کوئ د سیسټم، کله چې پر ده باندې کلیک وکړئ، تا ته اول دا رقم میسج درکوي، وایي what type of microphone is microphone area. دلته ته څه ډول مایکروفون لرې. که چیرې لپټاپ کمپیوټر هغه مایکروفون او مایک ته ضرورت نه لري، هغه په خپل ځای کې لري. اما که ډیسټاپ یې، هغه ته به ته مایک کېږدې، بیا به ته خبرې ورته کوې. نو دلته درته وایي وایي هیډ سیټ دی، مایکروفون دی، ډیسټاپ مایکروفون دی، که ادر بل دی. زه ورته هم هیډ سیټ موږ کارو، خپل په ځان کې لري. نو نیکسټ. دلته ګوره، دلته په کسته اواز دغه کېږي. دلته چې موږ په زور خبرې ته کوو، هغه سره لیکه داسې ډېره تېرېږي. دا دا معنا لري چې دا کار درته کوي او دی مخ ته درته ځي. دا چې ګوره دلته وایي سپیچ ریکګنیشن هاز فینیشډ. دا ستاسو په کمپیوټر کې بیا دغه رقم ترې وایي ټیک سپیچ ټیوټوریل. ټیوټوریل دی تا ته تشریح درکوي، تر څو ستا د تلفظ سره دی اشنا سي. نو ته به دلته په انګلیسي باندې دلته خبرې کوې چې د هغه کار درته کوي. نیکسټ. که چیرې په پښتو خبرې ته اوس دی نه ځي، اوس ګوره موږ په انګلیسي ورته ویل چې نیکسټ، دی مخ ته ولاړې. سټاپ لیسنینګ. نیکسټ. I had a nice weekend. که هغه انګلیسي چې دی کوم شی درکوي، هغه به تاسو ورته وایاست. نیکسټ. نیکسټ. show speech options. start speech tutorial. next. د اول د وار دا په دې خاطر درکوي تر څو چې دی ستا د تلفظ سره اشنا سي، چې ته سره کم تلفظ کوې. که مخ چې دی ستا تلفظ سره اشنا سو، بیا چې هر کله ته د یو شي ورته وایې، د هغه کار درته کوي. که زه ورته وایم شی راخلاصوي، اما که تاسو ورته وایاست شاید نه یې راخلاص. ولې؟ ځکه چې دی ستاسو د تلفظ سره نه یې اشنا، او په پښتو به مې یوه خبر نه پکښې کېږي، غلمغال به نه وي، ځکه چې بیا دی نه پوهېږي. نیکسټ. I am now using speech recognition to dedicate to the computer
period. Talking to the computer is easier than using the keyboard, period. Next, I can dedicate faster than I can type, exclamation mark. I simply need to speak the words out loud, and the computer will enter the text I said, period. It is really this easy, question mark. Next, I can now say anything, correct cannot. 3. Okay. Next, that I want to say, period, correct send. Say 1. Okay. So in English as well. Next, dictating to the computer is easy, correct the thing. 2. Okay. Next, speech recognition is interesting. Undo. I want to speak to my computer. Undo that. I can dedicate to my computer. Go padano suppose. I can dedicate to my computer. Delete that. Next, the header. So say the nori bet خپل مخبوز. دا دلته چې دغه میسج درکې speech recognition is rather easy. دغه انګلیسي ورسره وایست دی خپله فقط دا په دې خاطر چې ستا د تلفظ سره دی فقط مازې اشنا سي چې ته سره کم تلفظ ورته کوې هو دا میسجونه دی خپله درکې delete rather اوس درته راځم delete to it دا په دا خاطر زه به درته مکمل کړم. next, select when through press. select when through phrases. دا سې دا معنا چې دغه جمله ته ورته وایاستې دي خو تاسو فقط ماز دغه ورته وایاست تر څو چې دی دغه سمري ته راسي. کله چې سمري ته راغلی دی خلاصېږي. دا به دا اوس باندې کله دی خلاص بیا train your computer to better understand you. دا بیا وایي ته فقط چی که چې دی ستا سره ښه understand سي. دغه فقط دلته چې کومه جمله درکړي هغه جمله به ته ورته وایاستې دي. ګوره دلته چې هر جمله یې درکړه په دا خاطر چې دی فقط ما دا پروسس وګوري چې سم دی که نه دی سم. دا والا سم دی اوس په دې کمپیوټر کې سم دی څه دی. The way we speak affects the way we communicate with each other. دې دا جمله به ورته وایي تر څو چې دا در دغه ځای پر مکمل سي. دا نو په ورډ په هر پروګرام کې چې بیا ته خاطر ته وایي چې ما مثلا موږ ټایپینګ کوو ضرورت نه ټایپینګ وکړو په انګلیسي ورته وایي دی خپله درته لیکي نور څه دي. دا مخ ته بوځئ تاسو بیا خپله. اوس درته ګورئ دغه سټارټ کړئ. اوس چې هر شی زور ته هم دی هغه کار ته کوي. ګورئ چې دا میسج درکړي دا معنا چې دلته اوس غلمغال دی موږ په پښتو خبرې کوو نو دی نه پوهېږي. کله چې لیسننګ یې درکړي بیا دی مخ ته ځي. start. چې هر د سویچ څخه لیسن ته واوښتې بیا کار کوي که نه یې کوي. start. ګوره سټارټ منیو په اتوما ډول خلاص کړه. میل مازې پیپل دی ګورې چې دا ورته وایم چې پیپل دی په اتوما ډول یې راخلاصي. دا په دې خاطر چې دا د پښو په ژار هم دی نه اورې. نیوز په اتوما ډول نیوز درته راخلاص. نو چې هر څه تاسو ورته وایاست دی هغه رقم کار ته کوي. تاسو کولی شئ د اواز ورې خپل کمپیوټر کنټرول
و هغه اول به تاسو خپل تلفظ د ده سره اشنا کوئ چې کار کوي. مثلا لکه خارجان هغه دونه وخت نه لري، دا ګور موږ په پښتو ګردی په اتومان ډول شان خلاص. ځینې وخت د خارجان داسې چې هغه جې شان ته وخت نه لري چې دی ټایپینګ وکړي، نو دی ورته وایي ډېر چیز ورته وایي هغې په اتومان ډول خپله لیکي. چې تاسو کولی شئ د څخه استفاده وکړئ. په ورډ کې کې لیکئ، تاسو په نور پروګرامو کې چې لیکئ هغه یو څه کار غواړي، تاسو به پر دې ځای باندې کلیک وکړئ په ورډ په دې پروګرامو کې. پښتو نشته، پر دې باندې رایټ کلیک وکړه، کنفیګریشن ته راسه، دلته راسه امپروو وایس ریکګنیشن ته راسه. سیدي امپروو وایس دا د ورډ دپاره دی چې پر دې چې کله کلیک وکړي ورته اواز راته سم کړه. دی اوس دغه جملې درکوي، دا به ته بیا چې په ورډ پروګرام کې ته ورته وایه دی هغه شی خپله درته لیکي. Speech is the main way people bond and learn from each other. The way we speak affects the way we communicate with each other. On the telephone, in movies, in radio, television and the internet. دا جملې بیا تاسو ورته وایه. سیدي وخت ونه نشته، پر دې ځای باندې رایټ کلیک وکړئ، کنفیګریشن ته راسئ. دغه به چې د جملې خلاص ولې نو باره به ورډ پروګرام را خلاص کړي. په ورډ پروګرام کې نور چې بیا ته جمله ورته وایه چې انسرټ دی به انسرټ کې مازې هغه جمله ورته وایه دی په اتوما ډول لیکي. سیدي I am talking to the computer، بس دی خپله په اتوما ډول د جملې درته لیکي. وینې اپلا به تلته د سر ځان عیاروي، نور به دا بند کړو. سیدي تاسې بیا په خپلو کمپیوټرانو کې وکړئ، بیا وروسته سوال وکړئ. زه به دا بند دا ولې دا چې اپلا فعاله سو هر کله چې کمپیوټر ولګوي دا خپله په اتوما ډول والا شروع وي، درته ضرورت نشته چې اپلا ته سوال کړي. یا و بیا به ماز پر دا پر اپ باندې کلیک وکړه، باندې سټارټ شروع سو، بېرته په دې ځای باندې کلیک وکړه، بندې شو. ګوره ما سټارټ ویل په اتوما ډول یې سټارټ مې را خلاص کړه. ورته ګوره زه به دا میوزیک لا ورته وایم یا people اتوما ډول هغه درته خلاص. نور نو بیا تاسو ترسره ولې نه عمل کوي؟ څو چې دی سره تلفظ سره اپلا اشنا شي، اپلا به ته هغه دغه پر اپلای کوي چې اشنا شي سره. مثلا بل دلته راځي، مثلا تاسو د انګلیسي استاد درس وایي، تاسو یو تلفظ مو نه زده، یو لغات یې ستا تلفظ نه دی زده، یو لغات ستاسو تلفظ نه زده، نو په ټیکسټ سپیچ باندې کلیک وکړه. ټیکسټ سپیچ دا معنا چې خط په خبرو راته واړو. نو دا چې دی دا د دغه دوو کسانو تلفظ دی، درو کسانو چې یو د ډیویډ دی چې دا یو امریکایي دی. Microsoft David Desktop, English, United States, as the computer's default voice. او دا چې بیا دی د چې دی د ایزل تلفظ دی، دا بریټیش انګلیش دی. دا Microsoft Hazel Desktop English, Great Britain, as the computer's default voice. تر ټولو د دغه انجلۍ اواز ښه خوند کېده چې دی زیرا په نامه سینایټ. Selected Microsoft Zero Desktop, English, ونې مو وخندل. United States, as the computer's default وا voice. او په ایکس پي کې دا نشته. مثلا زه ورته وایم، مثلا دی وایي زما یو جمله د استاد کورنۍ کار کړی چې دغه به ته زده کړې در سره. دی وایي دا زما نه زده، زه نو څنګه وکړم چې لغات مو نه زده دلته راسې ویل کړي. ځینې وخت ستاسو د استادانو هم نه زده، مثلا دی درته وایي غلا چې درته وایي تلفظ دا انګلیسي د خامخا ځینې د چای ځای ځینې نه زده، نو بیا تاسو راسې دلته یې زده کړئ در سره. سیدي مثلا دلته زه جمله ورته لیکم، سنټرل ورته ګوري ریویو وایس. دغه بیا تلفظ ډولونه چې دا تلفظ سلو کراري، نارملي که فاست. زور ته هم نارملي. Afghanistan is the best country of the world and location is in the central. زور ته هم سلو تلفظ راکه، بیګنر 1 کلاس دی. Afghanistan is the best دا دغه دپاره دی، دا چې کله تاسو پوهنتون ته ولاړ شئ، پوهنتون کې انګلیسي ادبیات وایاست، په اول سیمسټر په دویم سیمسټر کې تاسو دغه رقم تلفظ وایي. مثلا درته وایي چې ټي د ژبې په کوم ځای کې تلفظ کېږي، په سر پای سر رقم، نو هغه دلته درته ښیي. نارمل تلفظ پاس د اسټرالیانو تلفظ دی. Afghanistan is the best country of the world and location is in the central. سیدي تیز تلفظ. Afghanistan is the best country of the world and location is in the central. خو همیشه چې انتخابېږي نارمل انتخابي. Afghanistan is the best country of the world and location is in the central. مثلا زور ته هم احمد الله
نه ځینې وخت یو څوک وایي دا نوم زه نسم تلفظولی یا مثلا د خارجیان نومان یې موږ ته نشو تلفظولی نو دلته یې ورته ویلې که او وایي دا ما ولې دغه کې انټر جانان علي احمد سي نو تاسو کولی شئ په دا ډول د ده څخه د تلفظ په شکل کار واخلئ چې یو شی راته تلفظ کړه او یا دغه دی خپله و هغه درو کسانو کې به ته تلفظ ورته انتخابوي چې د چا تلفظ غواړي یا په ډکشنري ځینې ډکشنري خپل لري کیبورډ مو ووایي لنګویج مو ووایي یو دغه پروګرامینګ فیچرز هم درته وایم که غواړو چې موږ د خپل کمپیوټر څخه یو پروګرام ډیلیټ کړو د په واسطه کولی شو کله چې تاسو یو پروګرام ډیلیټوئ مثلا فرض کړه ته دغه ډکشنري ډیلیټوئ اوس ګوره ډکشنري که ته د دې ځای څخه ډیلیټ کړې کمه ده دلته ډکشنري شته ګوره مثلا دغه ډکشنري ده دا که ته دا ځای څخه ان پین کې ګوره ان پین دس پرم ټاسک ته چې وایي دا ما ډیلیټ کړم هغه ډکشنري ستا سره شته پښتو ډکشنري دا ده ستا یعنې دا خو یو پروګرام دی یو پروګرام داسې نه دی چې فقط یا د سټارټ منیو څخه ډیلیټ کړې یا د کمپیوټر د ډیسټاپ څخه ډیلیټ کړې پروګرام نه درته ډیلیټېږي که ته غواړې چې یو پروګرام ډیلیټ کړې د خپل کمپیوټر ته پروګرامینګ فیچرز ته به راسئ چې دا په وینډوز XP کې د اډ و ریموو په نامه سره دی پر ده باندې کلیک وکړه هر پروګرام چې غواړې چې تیز انجې ډیلیټ کړې دغه هغه پروګرامونه دي چې ستا په کمپیوټر ته انسټال شوي دي څه دي دا ټول پروګرامونه ستا کمپیوټر ته انسټال شوي دي ته کولی شئ چې دا ډیلیټ کړې ځینې هر پروګرام چې تا ډیلیټوي ځینې ډیلیټ کړه مثلا زه ورته پښتو ډکشنري راته ډیلیټ کړه کومه ده دا ده رایټ کلیک پر وکړه ان انسټال یې که ان انسټال دا معنی دا د کمپیوټر څخه راته ډیلیټ کړه وایي غواړئ چې ان انسټال یې کړې ورته وایي نیکسټ نور پښتو ډکشنري زموږ د کمپیوټر څخه ولاړه نور نه که کال بعد تاسو ګورئ که یو کال پسې ګورئ پښتو ډکشنري نور نشته یو پروګرام تاسو کولی شئ د خپل کمپیوټر څخه یې په دې طریقه ډیلیټ کړئ بس د نن لپاره اسانه درسونه